سلامونه دوستانو د مسکو شترمټیو ایرپورټ دی. اوس افغانان باندې ګورم د دوی تفصیل زه درته وایم چې دا ولې دلته پراته دي. احسان ښه د افغانانو په ډېر دغه ځایونو کې دي خو شاته خو نشته دی. تفصیل باندې ورسره وغږېږه چې ولې دی څه جرم شی دی څه وجه دلته پراته دي. والله جرم خو څه نشته دی ودرېده او څه خبره هم نشته دی، خصوصا په دې نړۍ کې اوس ډېره کمه سترګه چې خلکو ته ګوري هغه صرف افغانان دي په دې میدان کې او یو د سوریه خلک دي. ولې؟ ځکه چې د پښتنې څوک نشته دی دلته. نه دې جرم چې دی ولې دلته پراته دي دا اوس زه درته هغه تفصیل باندې ته راځم که نه چې د دې درته زه تفصیل ووایم. د دې د پښتنې څوک نشته دی، د دې ملت نه د چا حیا نه کېږي، د دې قوم نه د چا حیا نه کېږي، د دې هېواد نه د چا حیا نه کېږي. زمونږ دلته سفارت دی تر اوسه پورې سفیر دا پوښتنه ونه کړه چې ته زما د اتباع ولې ته ګرځې، ولې هلته ویزه ورکړې، ولې ورته د دعوتنامې ته د پیسو خبرې هغه ورته رالېږي. نه دوی ویزې نه لري، دې هم ویزه لري هم دعوتنامه لري، هم هلته بیرون ورته نفر راغلی دی ولاړ دی. دا د دې د خپله خوښه ده. که څوک یې پرېښوده دلته نفر شته دی واده په لوی لاس باندې د افغانانو سره تضاد کوي، یو زیاتی ورسره کوي، یو ظلم ورسره کوي چې راتاوي کې دلته پراته دي. دغه حال دا وګوره، زه د دوشنبې په ورځ باندې د کابل نه راجګ شوی یم او د سې شنبې په ورځ شپه باندې زه یو 12 بجې زه دلته کېوتی یم او زه دلته ننوتی وم. د 12 بجو نه تر سهار 8 بجو پورې زه دلته کېنولم. سهار 8 بجو نه وروسته یې ماته وویلې چې ته بېرته ډیپورټ کېږې ځې افغانستان ته. پاسپورټ خو جعلي نه دی؟ نه مې پاسپورټ جعلي دی، نه مې ویزه جعلي ده، نه نور مې کوم جرم کړی دی. صحیح درته وویل چې ته لاړ شې بېرته ډیپورټ شې ولې؟ هېڅ دلیل یې راته نه دی ویلی چې ستا دلیل دی وادرېده تر اوسه پورې چې ته په دې دلیل باندې موږ تا د دې ځای نه ډیپورټ کوو. په هغه وخت کې مې چې په کابل کې ویزه اخیسته $180 ته مې ښه خوشحاله دی. هلته راباندې اخلي $50 راباندې بیمه کې هغې ته مې خوشحاله یي. دعوتنامه چې راته رالېږي هغه ته چې پیسې اخلي هغې ته مې خوشحاله شي. دلته راورسېږم دلته بېرته راته ویل چې ته لاړ شه. په کوم قانون په کوم هېواد کې داسې ظلم څوک چا سره کوي؟ راشه دا وګوره دا په دې په چوکیو باندې پراته دي. انسانیت دا رقم ته دی، په دې رقم ته خلک انسانیت نه د ډوډۍ مصرف شته دی، نه د کوم څوک پوښتنه کوي. واده هر څه خلک د خپل جب نه کوي. یو بوتل ما اخیستی دي په $7 باندې، بل ځای کې مې اخیستې په $8 باندې. ما ډالر راغیستې دي ورته مې ویل چې دا راته مات کړي. ما ته یې ویل چې ایم ساري موږ ډالر نه شو ماتولی، موږ ته یورو راوړئ یورو بل راوړئ. او انجینر صاحب ما نظر اخلو. انجینر صاحب سوینا لري؟ سلام دی، شکر. جوړ دی. د خلکو اواز جګول غواړي یو څو خبرې ستاسې اورو. والله زه خپله خو راغلی نه څو ورځونه یې وینم چې ډېر بد حالات کې دي. دویم دی موږ هم یو ځکه چې ټولو یو مشکل دی، یو مسله ده. یو پاسپورټ باندې راغلی نو اوس چا ته غږ وکړو څوک هم غږ واوري. هغه مخکې ډیپورټیان یې مولیدي، قانوني ویزو سره خلک ډیپورټي کړي، قانوني داسري ویزې سره یې ډیپورټي کړه. دغه خلک دغلته راشي عسکري راولي دغه څوکیو کې کښېني، نور په دې باندې نه پوهېږي چې ستا وجه چې د مشکل دی چې دی. او د هر یو اسناد چې ګورې دعوتنامه په لاس، ویزه په لاس، بیمه په لاس او بس دغسې کار اسناد هر څه مکمل دي. او د تلو راتلو ټکټو سره مشکل کې نه ایست کاغذونو کې صرف افغانانو سره دا مشکل دی. نور مونږ خو دې 10 ورځو کې څوک نه دی لیدلی. یو څو دانې سومالیان وو هغه لاړ او نور همدغه افغانان دي دې څوکیو کې پراته دي. تاسو یې وینئ چې نه
نه د ډوډۍ بندوبست ورته کوي، نه د اوبو ورته کوي، نه د ملا ځای ورته کوي. په همدغه شپه ورځ په همدغه څوکیو کې پروت یم، خوب درځي او که نه درځي. دغه وخت تېرېږي چې څو وخت راغی او نه درته وخت معلوموي چې یا د 2 ورځو کې ریپورټ کوم یا د هفته کې ریپورټ کوم. همدغلته دې راوړې به دغلته ګرځېږم، کله چې لاس نه ونیولم هغه د دوی خوښه ده چې بله یو بایسکل سړی څه نظر لري چې څنګه دې مشکل نه داخله خلاص شي؟ یا خو دې دغه ویزې ورته بندې کړي، دغه پروسس. سفارت خو بند دی افغانستان کې، کمیشنکاران کار کوي، پیسې ورکوي. اوس هم دغه ټول خلک هم دغه اوس ویزې لګولې او راغلي دي او چې پیسې ورکړل درته اوس هم ویزه چې نه ورکوي سفارت بند دی، ویزه نشته دی. دلته درته نه وایي چې موږ سفارت بند کړی ولې څنګه؟ نه دلته دا پوښتنه نه کوي چې یا د کوم ځای نه اخیستې څنګه دې کړې ده، څه په دلیل دې نه پوهېږي. په جریان کې دي دوی ورسره په جریان کې دي. دوی ته معلوم ده چې دوی ته ډالر راځي، د بیمې پیسې اخلي، د ویزې پیسې اخلي، دعوتنامو پیسې اخیستې. اوس مې چا نه واورېده چې 10,000 سټوډنټس اپلای کړي ده، دغه خروارونو روپۍ چې دغه میلیارډونو ډالر شو، دغه هر یو په پیسو باندې حساب وکړم. دغه زموږ حساب دلته چې راشي بیا د 20 روپۍ ارزښت نه ورکړي ستا سټوډنټس ته، ستا تحصیل ته بیرته ډیپورټ شي. بیرته ډیپورټ شي، سره د اسنادو، سره د پوهنتون د داخلې بیرته ډیپورټ شي. ستا اسناد شته؟ اوس ما څه صحیح ده، ما ټورسټ ویزه ده، دعوتنامه مې شته ده چې چا زه راغوښتی یم، هغه راته لاندې ولاړو، هغه میسیجونه کول، هغې ته دغه جواب نه ورکاو. اوس دلته څو شپې کېږي ستاسو چې راغلی؟ هېڅ معلومات نه کېږي. نه څو شپې دلته وکړلې؟ زما خو دا 3مه شپه ده، راځئ به کله بېرته د دې معلومات نشته چې 2 ورځې نور کړو، 15 نورې کړو، 10 نورې. چې کله یې تبه شوه تا بلېږي؟ کله چې تبه شو تا نه پوهېږې چې یا ته راغلی څه خیل یا زه څه خیل یا راغلی داسې موږ دې داسې دي که به هېڅ چیز هم دې نه پوهېږې. په دغه ته دې راوړې خوشي دي که سهار ماښام ورته ویلې دي دي یو خبره درته کړې چې ورځ خبره مو سره کړې، یاد مو سره کړې. مشکل چې دی بس تاسو خو نشو کولی چې زموږ دغه دا عمله قانوني کې چې څوک تاسو نه انټرویو اخلي. نه پوهېږم چې انټرویو خو سفارت اخلي، دوی دلته بیا اخلي. وکیل نشي ورکولی دلته چې مثال نو وکیل ته نه پرېږدي چې ته د باندې یا چا سره رابطه وکړې یا څوک راشي درته. نو دلته خو تا دغې خونج کې دیره کړې نو د دنیا سره د تعلقات ختم شي. کوم نفر چې راغلی و هغه دلته ستا دعوتګر لګیا وه، لاندې ولاړه وه، په تماس کې را سره وه، میسیجونه را روان وو. ما هغه عسکر ته ویله چې دا وینې دغه نفر دی لاندې ولاړ دی، دغه پاسپورټ دی، دغه دعوتنامه ده. زه په انګلیش نه پوهېږم.